کتابونه خو چې کولاو کې ملغلری پکې پرتی دی. د یو بزرگ واقعای ذکر کړی وه. ا بزرگ واقعای ما مولانا صاحب ته بیان کړو ما کمره کې اوس. ا بزرگ خپل مرشد سره وخت تیرولو چې ماته اسم اعظم وخایا. من همیشه چا سره تعلق دی بس مونږ زر زر ورسوه شابه چې بس مستجاب الدعوات او بس لاس پورته کو او چې چا سره مرانه راځي چې بس دواره په ور دا ایټم بم په ور غورځو چې پته لګي او سلام کمه وی ډیره. دا بزرگ دا خپل مرید ورته وچی جی ماته اسم اعظم وخایا. اور ته وی اے بچیا اسم اعظم ګران دی اسم اعظم به برداشت نکړی شي. ورته وی اے بابا جان ماته اسم اعظم وخایا. اور ته وی اے بچوڑیا اسم اعظم یادول نشی کنٹرول به نکی. ورته وی نه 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 بار بار د اسم اعظم درخواست کولو. ورته وی اے بچوڑیا لار شا پلان کزے کی بکینی الت چې تاسو اولیدلو یا دې سو اوریدلو ما تبران شي ما تبا غټوله واقعه بیان کی. دا بزرگ لاړو اوس بزرگ کیږي دا اولیاو سره چې کینې خامخا به درته دا مقام ملاویږي. بیا اوس دا بې صبره دی زموږ په شان دی صبر بالکل نه ونو هغې اوس میدان د صبر ته وړاندې کوي. اسم اعظم څله غواړي اسم اعظم او اسم اعظم وی یار عجیب بس دا مې ډېر لوی ارمان دی. وی خلاړ شه او پلان کیزه کې هلته به کینې څه چې ولیدل واده اورېدل ما ته به واپس راشي واقعه به راته بیان کړي. دا صاحب لار یو لویه لاره ده په لویه لار کې کیناستلو ګوري یو سړی د غر نه را روان دی په خر باندې د لرګو بار اچولی دی. مخې ته ورته یو اسپی راغی ورته ودرېدلو د خر نه لرګي ورته وغورځولو د دې مخ ته یې سپېړې ونیولې دای په یو مخ او بل مخ باندې ووهلو. دا کس ورته ګوري په غټو غټو باندې ډېر زیات خپه شولو چې یو خو اسپی دا بوډا بابا دی دویم دا د غرنه خشاک راوړل تا ته څه صدمه در رسولې وه ولې دې ووهلو. لیکن د خپل مرشد حکم دی سیم او نویل برداشت وکړو واپس لاړ واپس لاړو. مرشد تی تپوس کی اے بچوڑیا اے بچوڑیا اے بچوڑیا سدی اولی دلا. ورتوی زما دی پرب ذل جلال قسم ہوئی ما خدا سے اولی دلا ما تا تویل ما تا اسم اعظم خایا تا ما تا اسم اعظم نخے. وی ولی بچیا وی او بودا بابا په خره باندې لرګي را بار کړي وو او هغه را روان یو اسپی مخې ته راغی د هغې نه لرګي وغورځولو. بې مخ ته ورته سپېړې بندې کړي ګزارونه یې ورباندې وکړل. که ما ته اسم اعظم یاد وي ما به ورته بد دعا کړی وی دا سړی به په ځمکه باندې الله دننه کړی وی. ورته وی اے بچوڑیا اے بچوڑیا دا کم بابا چی اسپی اوہلو دغی کس ما تا اسم اعظم خود لے دے. اولیاء زان سر ساتل کئی ار سڑے که ار چا تا داشے ملاو شنو سدی خیل دے ہو دے که پسرک و دا چا رنڈو والو با خودے تباہ و برباد کدا گاڑے دے اللہ پا دیز مکہ دانا نگا دا رنڈی والی والو ولی تعالی پتہ نہیں چھ ماتا اسم اعظم یاد دے. آغا مرید حیران شو چو ہو پاسی وقت کسی منگ دا شیخانم دا سیوی چی بس ما یو زل دا سیب سر لاس ملاو کے او فورا دی ما معراج دا بس جبرائیل علیہ السلام و سلام سر مد ملاو کی بلو رس کسان رالے و منگ چارا لے گلو منگ تا سر بیعات کو ما او خاندل
ملت غلط شوی کمپیوٹر نہ چتوالی دوئی کنا دے چے چے بیماری غم کو تباہ بدی کی کمپیوٹر تے پتہ لگی تو دوئی نو خرسول والا منگا منگ لا ہوئی نو تی خودری دا دوا بداس بیمار دور کے دا بداس ور کے دائرہ تنوی ول چ بخپل اختیار ور کوا زما لے تلاش صاحب تلاش صاحب نہ بیعتو کدی دی خپل خپل خلق دی زبا د شپې شیطانی خوبونه وګوري بیا په غوټ کې ناز وي زیبه ماته خو بیگام شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب راغلی دا ته وایي سبت دا ټول قسم دی د نفس نفس خبره ده ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د لوی شان خاوند دی سردار کونین سره ناست دی نبی علیه الصلاه والسلام مبارک ته وفرمایل چې الله رب العالمین په څه ملاویږي واورئ ښه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ جل جلالہ پس ملاوی گی دنیا کی نن سودا دا مال او دا جاہ و جلال روان دا دسی لس کسان منگتا نرازی چی جی دا خدی دا معرفت لار راتا و خایا چی پا کم لارا با اللہ ترسید دا سی دیر کم ملاوی گی اکثر بس دی کیوی چی شہرت تیوی تشہیر دیوی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فداک ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین رضا پس باندھ حاصل ایگی چا اللہ رضا شی ورتویہ ابو بکر صدیقہ کلچ مؤذن اذان کی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نو اے ابو بکر صدیقا کناسوی فوراً روان شا کچار سپلا رکی ولاری ادری گما زان مسجد ترسوا چھ مؤذن دی ترسیگی حی علی الفلاح حی علی الفلاح چھ تولان دی دا اللہ کور ترسید لئی زکا دا مؤذن دا اذان ختمی دو سرا دا مؤذن خواتا پرشتی رازی او مؤذن لاس پور تکی دعا غاری دا رب العالمین نو دا غرنگی پرشتیم دعا غاری مؤذن دا دعا کی پرشتی ور باندی امین ہوئی بیا پرشتی دو جماعت دی ورکی والاری چکم انسان لنبے جماعت تا قدم را دن نکی نو پرشتی ہوئی الہ العالمین دا دغی انسان نا اللہ ترازی شا منگ سویو ٹیم لادے دے اس خو مولانا سیب اذان کرے دے ٹیم لادے دے مڑا بے بلار شکنہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پدے باندے عمل کرے دے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ با لازان خانے تنور آغلے ابوبکر صدیق و توڑان دی جماعت جارو کرے ہو کلچ سرداری کونین دنیا نہ لادلو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ارچا ذہن کے دا خبر آوا چھے ابو بکر با جماعت جارو کولو خدایا اس با جماعت دا پار ابو بکر دا زان پا زہبانی سوگ انتخابی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بلال دا اذان سر راغے جاروی لاس کے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو حکمت پکار کیوی جسو اگر عزیز با جماعت برابر کما کلچ عمر فاروق راغے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رانیز دیشو ورطوی اے بلالا دا جماعت خو نوے جارو شوے دے چا جارو کرے دے ورطوی اے عمر ابن الخطابا دا جماعت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جارو کرے دے کلے جارو کو بس چرات لم اغلا گے جاروی وحالا نسوشو جاروی یوڑلا عبدالرحمن بن ابو بکر تے ورکڑلا دا غدے واپس ابو بکر صدیق دن نراغے ابو بکر صدیق رضی اللہ دو کالا صدا پاس حکومت کرے خویو رزم تینے جمعہ تولان دے سگنا دے تلے ار وقت با اولان دے تللو
عجیب خبر ہے ابو بکر تا قرآن کی اللہ ویستا صاحب ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن اللہ وی ملگری تا دی اوایا اللہ وی ملگری تا دی اوایا چھ مغم جن کیگا چھ خوبے پاکی صحابیت ثابت کو خو اگا ابو بکر نا دا اذان سر اولان دی سکن دی راغلے مغنن جماعتونا اللہ رب العالمین دی رحمو کی افسوس دادے یارونو بزرگی پا مانزکے دا گورے عمر رضی اللہ تعالی عنہ چکل خلیفہی وقش اعلان اکللو اے گورنرانو اورئی اذان پخپل ٹیم برابر کوئی او دا ٹول نہ بوڑان دی جمعہ تا تاسی دن نکیگ گورنران با ٹول نہ بوڑان دی رات لگ دا عمر رضی اللہ عنہ زمانہ کی یو سو کسان راد عمر رضی اللہ تعالی عنہ سادہ جامی دی اگوی عمر فاروق پی جنینا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سادہ لباس دے مختور تراغ دے ملمنو سر ملاوش ملمنو تی تپوس کی اے مسافرو تاسکم خواروانی ای ورطوی منگز عمر فاروق گور امیر المؤمنین تورزو عمر رضی اللہ تعالی عنہ وی دی کسانو کس کمال دے ورطوی اے دخدے بندگانو امیر المؤمنین امیر المؤمنین نسغواری وی فرمائل امیر المؤمنین تورزو داسی گورنر رالی گلے دے داسی گورنر رالی گلے دے چی معزین ازان کی اغد ازان ندیر ٹیم باد رازی عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائل زیتا سے لار شئی دین آباد با گورنر ستا سے پخپل ٹیم رازی شکایت امیر المؤمنین تا مکہوئی ورطا ویزا مانا مانتا کورو خوایا وی بستا سے زیستا سے مسئلہ با حل شکنا اوز بس تکلیف گئی یا با تا امیر المؤمنین را اوزی یا برا و نوزی دی ورطا دا سلان دی بان دی اولی دلی ولی با نرا اوزی امیر المؤمنین وی صفت لگ یا با کور کی یا با نئی چرتا پا چکر بان دی وطلی عمر رضی اللہ عنہ ورطا وی اگی ورطا پا جڑاش ورطا وی یا خو قیمت راغے او یا تپخپل عمر رضی اللہ تعالی عنہوئی ولی سپت تو لگی دا عمر رضی اللہ تعالی عنہو پا دور او زمانہ کی سوک دروغ نوئی سوک پچابان الزام نلگی دا خود خیر زمانہ دا تا پا عمر رضی اللہ تعالی عنہو گمان بد گمانی اکڑا نوی تا سلی دلے وی نمونگ ندلی دلے نوچھے لے دلیں بے بسنگ دا سی ہوئے چھے ماں بیت گمانی کی دیشی دا سی ہوئی وہی نا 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 وورد عمر رضی اللہ تعالی عنہ بارکی دا علی رضی اللہ تعالی عنہ قول منترا رسید لے دے علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چھے عمر رضی اللہ تعالی عنہ یا با دچاپ تلاش کی گرزی یا با مانزبان دے والاری یا با دا قوم فیصلی اوری اگا عباس شیر تزینا عباس مجلسون نکی عباس خنداغان نکی چاپس خبر نکی اگا دا پیغمبر علیہ السلام دخلی اوب مبارک اس کلی دی نو یا تخپل عمری او یا قیمت را گئے چپا عمرم لاسوک الزام لگئی ورطویلی خبر چو تاسی لار شوی تاسی گورنر بنور دا منزلا دا ازان سر متصل جماعت را رسی گی اوزی بے با عمر سلام ملاو شئی بس اگا اس پخپل زیکی نشتا عمر رضی اللہ عنہ پخپل زیکی اشارے وردر کو پخپل زیکی عمر رضی اللہ عنہ نشتا دے اگا دا خپل زینا بہر وطلے دے خپل دی والاڑو کنا یعنی خپل زیکی چکم اتاس شکایت زیل ورزی دا شکایت پا زیکی علتا عمر نشتا اگا چرتا با وطلے اوزا بیا با دا سنکی گی تاس خولار شئی دوی تو حیران شو چو خدای پاک چاور تا دویل من خلال تا تلیم نیو دید ازان سر متصل جماعت تر آگے بیا چی بل منزٹیم را آگے بیا را آگے دا بل منزٹیم چر آگے بیا را آگے ورطے او فرمائل علیکہ دین تپوس نکو بیزو تپوس کو چی دا سمسال دا دا سرے بے معلومو چی دا منتے خبر کڑے وا بس دو ایرانل چرانل پا دی دور کی چاور تا دار الخلافہ او خودلا اگر لگے دے فیصلی دے خلقو اوری دوی ڈارک التلالل
جلال پا بالکل پخپل منصب باندی امدق عمر رضی اللہ تعالی عنہ ناستو ورتو یا امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین دارا تو آیا چستا گورنر من چ دیز انا لاڑو حالات بدللی یا خطا ور تخطور لی گلیو یا پدی راز باندی منگا پوئی کا ورتوی خبر دادا چه مانا یو رز تکبیر اللہ در رسیدون اوڑان دی یو چا مسئل روڑا تکبیر اللہ تا ان رسید لمان نمرا نتلیو نمرا تا پاتیو چیزو جماعت دن نشمان نو دو دین بعد زما پا گورنرانو باندی بخود بخود دا اثر را غلیوی ما یو رز اقامت را نلک پاتیشو نمرا اونیو نمرا نلارو نو زما گورنرانو پا افتو افتو باندی یاد ساتھ ای گورے خان سرنگا چی قوم مشر دا دیننا دا دیندارینا کمزوریشی پا کشرانو آغا اثر رازی پا کار دادے چی زمنگا استاس پنگیری اگوی منزگزارشی اگوی منزل رازی علکان بخپل رازی دا غرنگی حدیث پاک کے رازی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چی کم خلق زمنگ جماعتونا نا آبادی اللہ تا دا اگوی کورونا ما آبادوا نبی علیہ السلام ازار کرے چھ سوک زمون جماعتونا نا آبادی اللہ کورونا ما آبادوا نبی علیہ السلام ہوئی چھ سوک زمون جماعتا نرازی زمون دا مؤذن جواب نور کئی یا اللہ تد رحمت پا نظر بچوتا وغیتا مگورا نن اگوری دا حال دے ازانوشی اللہ دے رحمو کی بیا مونگ تا دی بازی خلقو دا پی غور مونگ ترا کئی خان گو ترا تا نیسی وی تاسی عجیبا گون دی اہل سنت زانتا وی کدگا اہل سنت نظم بکنے مرونو اہل سنت دیتا نا وی اہل سنت مانا دا چی دا تول دا نکنوالا تر سوک پوری با دی دا سنت تابیدار وی دیتا اہل سنت وی نو دا خو فرض حکم دے دا دے وجنا مونگ بار بار دا خبر کو چرونو اولیاء بنا بدنامو گورے دا اولیاء حنقا بنا بدنامو منگا و تاسی تزمون اولیاء دا چا مون دا چا دربار تراغلیو پا ایمانی ہوئی چا دین بس دور سو کالا وران دی علاقی بس حالاتو او دی دل تراغلی ما چا تویر ما زی کرامت دا منم دا حضرت جی کرامت دا زمانم پا خودے پا ذات می دی قسم وی چا ذکر دل تا ارادو کم بس دیم چا ذکر تلاوت کم بس بل شرع تخلی تندرازی بچ چیزی دی قرآن کریم تلاوت کو نو عجیب خبر دا بیا ظلمے نوجوان دو کور نرازی پلان تا ویزو پلان کی زیرت تزم دعا تزم بیا منز نکی شپو پلوہ لعبتی رکی نو دا خود اولیاء و ارواح تنگول لی خفکول لی دا خوشالول ندی معززو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ لی منگو تاسی ٹول پی جنو لوی ولی کامل تیر شوے دا اولیاء و سردار تیر شوے دیتے ہو کسراغ ورتے والجمال دعاو کا زما کارو باہر نہ روانے گی ورتوی اے بچوڑی زما دوڑان دے او دسو کا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ لے ورتناسے دی او دسو کللو ورتوی اے بچوڑی یاد او دس دا طریقستا داواوے آو پا دی طریقی او دس کو ما ورتوی اے بچوڑی یا اس راشا زما دوڑان دی منزل ادری گا آغا صاحب راغے منزل ادری دلو چکلے سلام گرزولو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ و تو فرمائل ستاٹو المنزون داسی دی وے آو ورطوی اے دخدے بندر آشاد آو دستری قدر تو خیم مسوا کر آو آغست لو آو دستری قیور تا اخو دلا بسم اللہ دلا سن انزل نولان دی بے ورطوی اللہ سن با او انزی بچی ادا سی بے داغین بعد ورطوی اے بچوڑیا مسواک بشرو کی دا سی طریقی سر با مسواک ہوئے بیا ورطوی اے بچوڑیا کلا چی دا مسواک نفارق شلی خلیتا او ببوا چی بے با پوزی لے او بوا چی دا دین بعد ورطوی اے بچوڑیا مخب دری کرتی او انزی مخی چی کلا ور باندی دری کرتی او انزلو ورطوی اے بچوڑیا لاس اریو دا بدری ازاری اوینزی بیا ورطا باللاس دا غین آباد ورطا اے بچوڑیا مصب ادا سیو کی پٹکے مبارکی دا سر نخ کا تکڑلو ست سئی طریقی سرائی مصب ورطا اکڑلا
دا غینا بعد ورته اے بچوڑی اخپی به وینځی داسی کل چخپی او انزل ایشی ورتوی اس قبلی تا مخکا گتو چتکا دا کلمہ او ایچی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو انا محمدا عبده ورسوله اللہم جعلی من التوابین و جعلی من المتطہرین کل ایچی دا کلمہ اولوستا ورتوی اے بچوڑیانی دا سے اترا لا سنا دا سے کی دا قرد دا سے وایا کلی چلا سنا برکڑل ورتوی اے بچوڑیا اللہ بدی دعا قبلی اللہ رب العالمین بدی دعا قبلی دیکھو اور تلار خزا ورتوی اے خاوندان سنگ تیز راغ للی دا بچو دوڑو غمکا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تراغ ورتوی حضرت جی کور کے سشتہ دینا ورتوی لارشا کندو تلاس دن نکا داو دانی جوار یا داو دانی غنم ور اگر زوا آغی اگر زول شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دعا کی الہ العالمین کندو آنی یا اللہ دغلین ڈکا او یا اللہ زے پزے اللہ دے دغلین قافلی او طرف او بل طرف تبوزا آغ سڑی توی منزدی برابر کا غربت بدی اللہ ختم کی مالداری با اللہ راولی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تب چی موری دراغے لنبے بے ورط دمانزد طریقہ خودلا فرمائیل با تخو ذکر پسرالے خکلکستا منز برابر شو نتبا دا اری گنان اللہ تا بچ کی ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر منزدی چی برابر شو تب اللہ رب العالمین دا فحشاؤنا دا منکراتنا اللہ بچ کی او چھے دا فحشاؤ منکراتنا بچ شوئی ستا جب با خود با خود ضرب دی خود با خود دا اللہ ذکر شروع کی او چھے کلا ذکر شروع شی بیا دا اللہ رب العالمین دا خوانا ہر طرفنا دا سکون دروازی کلاوی گی بیا پا لگ رزق کی اتمنان وی بیا پا لگ تلاوت کی اتمنان وی بیا پا دو رکاتو کی اتمنان وی دے وجنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ با افتباد عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مارا غختو ورطبیو الخلق لدہ مانزد ترغیب ورکا زیرت با زیرت باندی با عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ما دہ مانزد ترغیب ورکولو ننز منگا مسجدنو کی دہ مانزد ترغیب نشتا گورے باس او پا مانزد کی وجہ دادا چھے منگ تخفل منز برابر ندے اچھے کموران دی والاری اغاز منگ نسترے اچھا منگ ورپسی والاڑی منگ دا غن سلیو چھو خدای پاک اوزو دا مسئلہ کل ختمی گی اوجہ دادا چھ منزل کم را روان دے مقتدہ دے اغم اللہ دے رحمو کی او چھ کم مقتدی دے پا غدیم اللہ رحمو کی نمو عززو گناہو نمو دے اللہ معاف کی دا منز بارکی دا منز متعلق میں تا خبر اکڑا دا منز احتمام کوئی اسم اعظم خبر میں در تشروع اکڑا اغم در تپریخو دلا ابو زرگ تبیعوئی موری چھ حضرت اس دے اسم اعظم نغارم ورطوی بچی گورا کتا تا اسم اعظم یاد وے نتا بوربانی دا اسپئی تبا کرے وے او تچ اسم اعظم ما نغاری دا دغی صاحبنا ما اسم اعظم یاد کرے ندین دا پتا اولگی دا کتا سا دا اولیاء سرا علماء سرا تعلق ساتی ندا با نغاری جما دے فورا دا انزر گل کی او فورا جگم دے بز زما دے کدوان دا غانمو ڈکوی نرنو دولت مقصود ندے اولیاء کی مجلس کی دولت نہ ملاوی گی دا اولیاء و علماء و مجلس کی با اللہ ملاوی گی دیو جن ما مرگری تا پلار خبر کولا چی رو را دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ و معقولا اگا علماء ذکر کئی فرمائی دا علماء و دولان دی با جب کانٹرول ساتی او دا اولیاء و دولان دی با زر کانٹرول ساتی سمانا علماء طول اولیاء دی گریات ساتی علماء طول اولیاء دی اللہ رب العالمین دے طول پا حال بانی سرز منگا ورحمی گی او چی علم علم وی ابا ولی کامل وی او کچر دا نوی دا علم با بیداسی وی چی کمسل الحمار یحمل اسفارا بیا با علم دیل فیدہ پی نئی مرتبا بل عم بن باعورا لوی مولاو دا تورات او یا زرکسان با درستو تا کیناستل خود دنیا پا لچک کراغے مال خودیر دوکا باز دے خز دوکا باز دا منصب دو کباز دے نا غریب لارو تباو برباد شو دی وجنا
سوک د مال په مینا کې سوک د خزي په مینا کې سوک د اولاد په مینا کې سوک د منصب په مینا کې دا الله نه لري پادشي الله جل جلاله دې زمونږ استاد جمعتونه په اعمال آباد کې واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اله العالمين زمونږ منځ الله د نبی عليه الصلاه والسلام په طریقه باندې الله د صحابه کرامو په طریقه باندې الله سرنګ چې صحابو ته په مانزه کې خوند ملاوي دلو خدای مونږ ته هغه سي منزونه را نصیب کی الله کریما سمره چې مونږ نه منزونه قضا شوی قبر کې رونو غره لومبه ته پوس د مانزه ده ها منز عمر رضی الله عنه فرمای نبی علیہ السلام فرمای چې چا منز پرې خودو دی خپل دین حصہ چې کوم ده اونړه ولا ختمه کړلا او چې چا منز نه داغي دین دین نه ده غره رونو هغه دین دین نه غره که سره زکات ورکي حجونه کوي خو منز نه کوي دا دین د دې کامل نه دی او قبر کډم به تپوس الله د مانزه کوي قبر کډم به تپوس د مانزه دی یا الله زمنګ په قبر کې الله چې کله زمنګ سر لګيږي زمنګ بدن لګيږي مونږ ته کرام الکاتبین زمنګ وګونا غوي واپس کیږي او نکیر منکر ته مړاندې کوي الله دغه وخت چې مونږ ته پرشتي راضي الله د مانزه متعلق تپوس مونږ نه کوي الله په دغه وخت کې مونږ سره امداد فرمایي الله زمون منزونه خیسته کی الله زمون منزونه برابر کی الله زمون تلاوت برابر کی الله زمون زکات برابر کی الله زمون روزه برابر کی الله زمون ذکرونه برابر کی الله مون دریا کبر غرور نه وساتي الله کریما سمره دوستان جدل تراغلی او الله سوک مون نه کی خدای مون سره مین پیدا کی الله مون سره محبت پیدا کی الله بازی مرګری د مور او پلار خبر نه منی زمون ظلمی اکثر بعض داسې زلمین دي چې الله دې رحم مولانا بجلیګر صاحب رحمت الله علیه به ویل وایي چې اوس د بچی څوارلسو کالو ته رسېږي وایي خدایه زر یې په ځمکه دننه کړي خبره ډېره بده نه وه څه معنا اوس چې بچی دغې مقام ته رسېږي هغه د پلار سر ته چې کوم دی بیا سبب د عذاب او د مصیبتونو ګرځېږي خدایه زموږ بچی نیکان صالحان کې او چې اولیاو ته ورځئ وایي زما بچو له دعا وکړه چې بچی زما د پاره صدقه شي الله کریم موږ د خپلو والدینو د پاره صدقه وګرځي بچی زموږ د پاره صدقه وګرځي خدای سمره دوستان چې راغلي الله د ټولو دار اتل قبول او منظور کی خدای زموږ د ټولو گناهونو معاف کی الله کریمه د دې ولی کامل د تمام اولیاء او درجات عالیه نصیب کی الہ العالمین زمونږه په تقدیر کی الله سمره مصائب دي حوادث دي الله کریمه موږ سره د رحم او د کرم معامله فرمایي د حوادثو نه مو ساتي مصائب نه مو ساتي الله سمره دوستان چې دلته ناست دي الله د ټولو گناهونو معاف کی الله د ټولو گناهونو معاف کی الله د ټولو گناهونو معاف کی د رزق حلال دروازه موږ ته کولاو کی یا الله موږ ته صبر تحمل را نصیب کی الله کریمه زموږ د مشایخو چې کوم ژوند دي الله په ژوند کې خیر او برکت واچي چې کوم وفاتي قبرونه منور کی دعا وکي الله زموږ د ټولو فریشانی ختم کی الله د حرمین و شریفین و دتلو اسباب محیا کی زم مدرسی تا دعا کی الله ټول دینی مدرسی سر زمون د مدرسی آباد کی الله مدرسون علماء د نبی علیہ الصلات والسلام ورسا الله فارغی گی رب کریم اعظم مدرسہ په هغه مدرسو کې شمار کی چې د کم فارغان فضلا د نبی علیہ السلام ورسه جوړیږي خدای اعظم مدرسه فتنه مگر زه الله اعظم مدرسه فتنه مگر زه الله اعظم مدرسه د قران او سنت د محبت مرکز وګرځي الله کریم اعظم د ټولو د مدرسې چې څومره معاونین دلته ناستي یا الله حاضر ندی غائب دی الله د ټولو خوشاله نصیب کی په دې حاضر جمع کې چې موږ سره څومره راغلي الله د چا څه شرعي حاجتونه وي الله تی پوره کی خدای د چا چې څه حاجتونه شرعي وي الله تی پوره کی زموږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله.